مسؤوليت مسؤوليت وواي كار تورونو كار ظلمو ماكيني قرار ظلمو د کابل خوروالی د عامه پوهاوي او خبرونو ریاست له لوري په ښوونځیو کې د عامه پوهاوي د غونډو په لړ کې دا ځل د یولسمې ناحیې اړوند د عبدالغفور ندیم لیسې له زده کوونکو سره د عامه پوهاوي غونډه ترسره شوه. د کابل خوروالی د خبرونو او عامه پوهاوي رئیس قاري واسی الله زاهد زده کوونکي د ښاري کلتور په پام کې نیولو ته وهڅول. وی ویل ښار زموږ ګډ کور دی او ښاري ژوند په یو لړ اصولو قوانینو پورې تړلی دی چې باید په پام کې ونیول شي. نوموړي زیاته کړه چې که چېرته په ښاري ژوند کې خپلو مسؤلیتونو مکلفیتونو ته پام وکړو ډېر ژر به په ښاري ژوند کې سوکالي او نظم تجربه کړو. دا ښار چې موږ تاسو پکې اوسېږو کابل ښار، دا زموږ ستاسو یو مشترک کور دی. څنګه چې انفرادي کورونه دي، دغسې مشترک کور کابل ښار دی. نو زموږ غوښتنه دا ده چې ستاسو ذهن ته دا در ورسوو، د ښار د نظافت خیال وساتو، د ښاري تاسیساتو ساتنه وکړو، د ښار د نظم خیال وساتو، د بې نظمۍ لامل نه شو که بل څوک هم ولیده د هغه مخنیوی وکړو. نو دغه پیغام چې تاسو ورسوئ او داسې لږ لږ په فیصدۍ باندې تغییرات راشي، انشاءالله موږ امیدوار یو چې ښار کې به بهبود راځي او مثبت خواته به حالات انشاءالله درومي. په یاده غونډه کې د ښاري کلتور د ودې په اړه یو شمېر ویډیویي کلیپونه هم نندارې ته وړاندې شول، څو په دې توګه د ښاري کلتور په برخه کې پوهه ډېره شي. ورته مهال په غونډه کې یوه تمثیلي ټوټه ترسره شوه او زده کوونکو ته د چاپېریالي مسؤلیتونو په اړه د پوښتنې او ځواب زمینه برابره شوه. د یاد ښوونځي زده کوونکي د ښاري پاکۍ په برخه کې د ښاریانو د همکارۍ راجلبولو ته وهڅول شول او غوښتنه ترې وشوه چې زده کړې مواد له خپلو کورنیو سره هم شریک کړي. په دې غونډه کې د کابل ښاروالۍ له لورې یو شمېر ډالۍ چې د ښاري مسایلو په اړه د عامه پوهاوي اړوند وي په زده کوونکو وویشل شوې. شاه رسولان تویی، محبوب سبحان تویی، خادم تو جبرائیل، صاحب قرآن تویی، یا